په دې ویډیو کې به موږ تاسو سره یو بل عبارتي پوښتنه حل کړو. په دې پوښتنه کې داسې راځي چې وای تلوسې ته د هغې ترور یوه کوچنۍ د پیسو خزانه ډالۍ کوي، وروسته د دې نه چې تلوسه خپلې خزانه کې اوسپنیزه دوګونې او پنځګونیه چوي، د هغې خزانې پیسې مجموعا شپږویشت افغانۍ کېږي. د اوسپنیزه دوګونو او پنځګونو مجموعي شمیر په خزانه کې وده. نو دلته د پوښتنې اصلي برخه دغه ده چې وای په دې خزانه کې څو دانې دوګونی او همداسې څو دانې پنځګونی موجود دي. که تاسو د دغه پوښتنې ځواب زده اوسئ نو دا ویډیو ودروئ او دغه سوال حل کړئ. دلته تاسو ګورئ چې موږ ته ویلي د اوسپنیزه دوګونو او پنځګونو مجموعي شمیر په خزانه کې وده، او ویلي دي چې دوګونی او پنځګونی هر یوې څو څو دانې په خزانه کې موجود دي. دغه وو څخه څو دانې دوګونی او څو دانې پنځګونی دي. وروسته د دې نه به زه د دوګونو پر ځای د دې د توري څخه او همداسې د پنځګونو پر ځای د بي د توري پي د توري څخه استفاده کوم، ځکه چې دا متحولونه او مجهولونه دي او د دې پوښتنې حلول ماته ساده کوي. نو د دغې جملې په راهنمایي سره زه لیکم چې دی جمع پي مساوي کیږي د وو سره، او همداسې دلته ویلي دي چې د دغه دوګونو او د پنځګونو د پیسو شمیر شپږویشت افغانۍ ده. نو که زه هر دوګونی په دی باندې وښیم، د هر دوګونی ارزش دوه افغانۍ ده. نو زه لیکلی سم دوه دی جمع ده، د هر پنځګونی ارزش هم پنځه افغانۍ ده، پنځه پی مساوي د شپږویشتو کیږي. دلته تاسو ګورئ چې موږ دوه دانې اول درجه دوه مجهوله خطي معادلات ترلاسه کړه چې دوه مجهوله لري، او دا موږ کولی سو په تعویزي لاره باندې ډیر ښه اسانه حل کړو. لکه څرنګه چې په دغه اوله معادله کې مثلا چې ډیر په اسانۍ سره د یو مجهول قیمت د بل مجهول له جنسه ترلاسه کړو، په یوې بلې معادله کې حل کړو یا قیمت وضع کړو. مثلا زه دلته غواړم چې دغه لومړۍ معادله دې ته حل کړم. که زه دا غواړم دې ته حل کړم، نو دغلته اطراف منفي پی کوم او دې مساوي کیږي د و منفی پی سره. وروسته د دې نه چې زه چیرته دی ګورم، په دغه دویمه معادله کې دغه قیمت پر ځای اچوم، د دې ځایه دوه ضرب ده دی پر ځای قیمت اچو چې و منفی پی ده، قوس تړو جمع پنځه پی خپله مساوي شپږویشتو سره. دغه دوه چلته تاسو ګورئ دا دنه د قوس ضرب کوو، یو وار د وو سره بل د فی د پی سره. دوه ضرب د وو کیږي څوارلس، دوه ضرب د منفی پی کیږي دوه پی یا منفی دوه پی جمع پنځه پی مساوي شپږویشت. د دې سره تاسو ګورئ چې که د پنځه پی څخه دوه پی لاړ سي نو پاتې کیږي درې پی، څوارلس خپله لیکو جمع درې پی مساوي شپږویشت. نو زمونږ د پی قیمت په کار دی، د دې لپاره باید دغه پی یوازې اوسي. نو اطراف چې دی څه کوو؟ منفي څوارلس کوو، دې خوا د مساواتو هم او دې خوا د مساواتو هم. د دې ځایه دې خوا د مساواتو درې پی پاتې کیږي، او وخت د مساواتو تاسو ګورئ چې د شپږویشت څخه چې څوارلس لاړ سي پاتې کیږي دولس. نو د دې ځای که موږ دغلته اطراف د پی په ضریب باندې وویشو، صحیح ده، دلته درې د درې سره خلاصیږي او دولس تقسیم پر دریو کیږي څلور. نو پی مساوي کیږي د څلورو سره، پی مساوي کیږي د څلورو سره، یعنی پنځه د یعنی څلور دانې پنځګونی، صحیح ده، په دې خزانه کې سړي. اوس ګورو چې دغلته د دې قیمت موږ ته څنګه راکوي، صحیح ده. نو دغلته کولی سو په دغه معادله کې دی خپله ولیکو جمع ده پی پر ځای قیمت وضع کو چې څلور دی مساوي و، اطراف منفی څلور، د دې ځایه دغه څلور خلاصیږي د دې سره، او دی مساوي کیږي د وونه چې څلور لاړ سي درې. نو موږ دغه د دې قیمت هم پیدا کړی چې دی مساوي کیږي د دریو سره. خو غواړو چې دا وازمایو چې آیا رښتیا دی مساوي د دریو سره کیږي او کنه. ګورئ که دغلته موږ د دې پر ځای د درې قیمت واچوو کنه،
او دلته د پی پر ځای د څلورو قیمت واچو، نو رښتیا دلته درې جامه څلور وکیږي. او همداسې که دلته د دی پر ځای د درېو قیمت او د پی پر ځای د څلورو قیمت واچو، نو دوه ضرب د درېو شپږ او پنځه ضرب د څلورو شل کیږي، شپږ جامه شل کیږي شپږ ویشت. همداسې دلته ویلی سو چې د دغه شپږ ویشت افغانیو څخه دوه ضرب د درېو کیږي شپږ، شپږ افغانۍ د دوه ګونو مربوطه دي او شل افغانۍ چې دي هغه د دغه پنځه ګونو مربوطه دي. نو موږ خپل دغه دواړه متحولونه ترلاسه کړه چې څلور دانې پنځه ګونې او درې دانې دوه ګونې دي.